په پیښور کې د سینې د کینسر ماهر ډاکټران وایي په پاکستان کې د سینې کینسر ناروغانو شمیره زیاتېدل د تشویش وړ خبره ده. خو د تیر وخت په پرتله اوس زیاتره ناروغان په وخت ډاکټرانو ته علاج یا درملنې دپاره ورځي. دوی وایي ښځو ته د سینې کینسر لګېدو ډېر علتونه دي چې پکې یوه وجه د ښځو د سکریننګ نه کېدل او د سینې کینسر د مرکزونو نشتوالی هم شامل دی. مطلب چا فیملی ہسٹری بھی نہ چاہے جینیٹکس آغسی بھی نہ چاہے انٹرنل فیملی پرسنل ہسٹری آغسی نہ نشی پت بولے وہ جن فیکٹرز دا سی بھی عقید وجینہ انکریز کی گئی اور خاص طور سے کم زموں پہ وس کی دی نو چې کوم ماډرن لایف سټایل لے نو هغه کې ډیر داسې شیزونه دي چې هغه طرف ته ګوتی اوچتیږي چې دا د دې یو بایس جوړې دی شي. آرام دہ لایف سټایل دے هیلدی ایکټیویټیز نشته دے خوراکونه زمونږ چې کوم دے کیمیکل او پروسیسډ خوراکونو طرف ته مونږ ځو. د روغتیا نړیوال ادارې ډبلیو ایچ او د شمیرو تر مخه په پاکستان کې په کال 2000 کې شپږ زرو پورې مریضانو کې د سینې کینسر تشخیص شوی وو او هم په دغه کال کې 15,500 ښځې د غرنځ نه مړې شوې دي. ډاکټران وایي د سینې کینسر د تشخیص نه پس په علاج باندې د 15 لک نه واخله تر 10 لک روپو پورې خرچه راځي. پہلے تو میرے خیال سے آگاہی کی کوئی مهم ہمارے زما په خیال وړاندې د خلکو د پوهې د پاره په ملکی کچا داسې مهم نو خو اوس مونږ ګورو چې حکومت لا لخه د موبایلونو د لارې د سینې کینسر په اړه خلکو ته پوها ورکول کیږي. زما په فکر چې سره روان دي دا خبره ده خو دینه هم ښه کار کوي شي حکومت ته داسې پروګرام نا شروع کول پکار دی لکه څنګه چې تاسو نن راغلی نو دا هم دغه مهم یو لړای ده چې خلکو ته ډیر نه ډیر معلومات وشي په باره مې زیاده آگاهی دینی چاہیے. د روغتیا نړیوالې ادارې ډبلیو ایچ او شمیرې ښایي په کال 2000 کې په ټوله نړۍ کې 23 لک پورې ښځو کې د سینې کینسر رنځ تشخیص شوی وو او په یاد کال کې 6,50,000 ښځې دغې ناروغۍ نه مړې شوې وې. ډاکټر امجد علي وایي که په همروزه توګه ښځې ورزش کوي، ښه خوراک کوي، کیمیکل او خوراک نه ځان ساتي او خپل خوب پوره کوي نو بیا د دغه رنځ حد پورې مخنیوی کیدای شي. زه واپس راغلم نو زما 15 کال شو چې زه پېښور کې دوباره کار زکوم او زمونږ د دې کینسر فالو اپ چې کوم دی هغه کم از کم 15 کال وي نو زه ډېر خوشحاله سره دا کوم چې زما 15 کال مخکې ما کوم مریضانو ته ټریټمنټ او علاج او آپریشن کړی دی نو هغه کې 2 مریضان دي چې هغه ماته دغه یاد دي هغه به دې کال لمونږ ډسچارج کړو. خو هغې دغه دا دی چې بیماری ارلی سټیج کې وي، تش په سینه کې وي، لاترخ کې وي، که باقی بدن ته یو ځل خوره شي بیا د هغې علاج لږ شان ته کې ګران شي. نو علاج یې بالکل شته خو شرط دا دی چې مونږ زر نظر تشخیص وکړو. ډاکټرانو او صحت چارو پوهانو تر مخه په پاکستان کې د سینې کینسر زیاتره د 40 کالو نه زیات عمر ښځو ته کېږي خو وایي که 40 کالو نه پس یوه ښځه په کال کې یو ځل ټیسټ کوي نو د غرنځ تشخیص او علاج په وخت کیدای شي. فرید شینواری، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.